مننه امیر سے در نظر شمسی روزہ کی در سزم خو پما کی مسئلہ دے یہ قربان تہ نظر کی دری امیر سے د پورو او غلمانو دی مالت تا بلحال آری دی پا مرک کی جنت مگور جنت تا بلحال آری دی دا لور دی سکول تا بوز خا پا لور دی سبقو آیا دا لور دی سکول تا بوز خا پا لور دی سبقو آیا پا دی کی غیرت مگور غیرت تا بلحال آری دی من غزل ویم چی دا چی من دا چی ستا دا خلی خبر دا باچا من دا چی اگر من دا چی ستا د خپلې خبره ده باچا بیا خو ډېره معتبره ده باچا روحان صاحب په چا لږه زورور ده باچا او په چا ډېره زورور ده باچا په چا لږه زورور ده باچا او په چا ډېره زورور ده باچا او دا چې خلک پسې ټول له سیلمه راغلل په دې کان کې ملغلره ده باچا دا چې خلک پسې ټول له سیلمه راغلل په دې کان کې ملغلره ده باچا او هغه پیره چې پیرانی موریدان دي هغه پیره منجوره ده باچا من هغه هغه پیره منجور هغه پیره چې پیرانی موریدان دي هغه پیره منجوره ده باچا او د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډیره بختور ده باچا د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډیره بختور ده باچا او پته نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي او تر ده باچا پتا نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي او تر ده باچا او هغه ونه چې زمونږ په نصیب ده هغه ونه به سماره ده باچا هغه ونه چې زمونږ په نصیب نه هغه ونه بے سمره ده باچا او دا کیسه ګوره د لاندې خلکو نه ده دا کیسه ګوره د بره ده باچا